شکر ښه بس ستا ښه یاستئ چې راغلم مال درځه ورسره راډیو ته هغه زړې راډیو ته ورغلم پرې سپینه دروازه کې شوم ما ویل ما دا څرنګ لکه ځوان زندګي جمالدین الهام د بدله کړی اتې چې ورغلم هېڅوک نشته و خدا پاک تا ته خدای مجل اتې همچینه مې ویل د ما درځه دورې ورس دورې راغلم هغه دلته ملګرو دروازه را خلاص هغه دا جمال دا د څه بخت برابر هغه اتې یو لږ شپې مخته والي ته ورغلم جمال الهام چې والي ته ورغلم اتې ما ته ویل په نېټ کې ته غږېږې مالې ووایه پښتون غږ راډیو ته غږ مالې دا اوس د طالبانو و د طالبانو ولې کنداریانو اتې چې ورغلم اتې راته ویل یا راځه زه تا ته یو څه عریضه ولیکم اتې پر نل کې ورسره ولاړم عریضه راته ولیکله اتې 8,000 افغانۍ راکړې 14,000 کلدارې اتې دغه راکړې اتې یو سایکل هم بیا راواخیسته هلته ولاړ دی باندې اتې ویلې ما درځه بیا د جمال الهام د وایس دا بیا وپاس دا د اوس نه راځي خالي یرپۍ وړلې اوس اتې نه راځي اتې مې ویلې ما درځه بیا وایس دا نه راځي اتې راغلم ما ویلې ما درځه سلام به مو ور واچوو وبې وینې سلام نبي علیه صلات وسلام سنت او دوی به ووینې دوی به در چې خفه نه یې خوشحاله به شي ملګرو ته به هم دغسې وغږېږي ټولو نو والي صاحب څه ورته ویل وپېژندلې والي صاحب دا رقم وپېژندل یا په نېټ کې ته غږېږې مالې و یا چا سره غږېدې مال خیره بنسټ پښتون غږ راډیو جمال الهام اتې ویل یا ته راځه اتې زه ورسره ولاړلم اتې عریضه راته ولیکله اتې ویل یا دا په ټاپه کې تا ورته وویل چې زه مرسته غواړم که دغسې چې ورغلی یا زه دغسې ورغلم ما ویل ما څه لرې دا جیب هم بیا ووینه نسوار مې دا هوټل خواته خرڅاوه نسوار هم خرڅوې هو که ما ګز له مالې دغه خرڅوم ماسپین له مالې خو سبقونه یې اتې چې دغه ورغلله دا جای مې ولیدو اتې خو راته اتې عریضه راته ولیکله هغه مې اول یو زیات چټي پټه راوړه ده راته ویل یا په کلي کې بیا ټاپه کې مالي لرې که کلي ته خو یې یارې مه وروړه کلي کې خلکو وایي دا غریب دم بیا دی جای نو ته دی ولاړ بیا راغی هر جای ته ورځي هر جای ته ورځي دا یې دا بیا وغی اتې طالبانو خپله یعنې اتې دغسې اول یو ځای ته رانه اول یو ځای کې مې ټاپه طالب باندې چې ټاپه مې کړه دغه پرون باندې مې وروړه 1000 افغانۍ خو دغه ورځ خوشې راکړه اوس 1000 افغانۍ دا بله ورځ راکړې دا خو به دې اوس جوب ګرم وي 14,000 کلدارې یو مور پلار ته مې ورکړې ما به څه کوله ما ویل ما چې پخپله یې در واخلې نو څه به اوسي باید مور پلار خوشحاله کړي مور پلار خفه نه کړي مور پلار احترام وکړي مشر ته دې پلار په سترګه وګورې کسر ته دې ورور په سترګه وګورې ته ویلې ما درځه مور پلار ته یې ورکړه ته بیا څه کوې 100 روپۍ در واخله یو شی پرې واخله اتې مې ټولې مور پلار ته ورکړې بیا پرون نه بله ورځ امنیه قومندان دغسې ورغلم دغسې ورننوتله اتې دا ګېټو باندې خو پرېښوم طالبانو هغه څه درته یې په ګېټوسې ورځې ګېټوسې ورځم مالې اتې راته یا چیرې ځم یار محمده هغه دې پېژني و هغه مې پېژني اوس مالې اتې خلک راته ویل یا اوس څرنګه دی مشهوره یې مال دا خو یې پښتون غږ راډیو والا ولا دا که مشهوره کړم لکه یې پیناډور ګولۍ اتې چې اوس کله ګېټ ته ورځم سلام ور واچوم بس دغسې ګېټ کته کې دستي تېر شم غږ هم نه راته چې ورغلم د امنیه قومندان سره مې پوښتنه وکړه دغسې اتې ورغلم هغه یې دغسې اتې راته ویل یا ورسه مبشر مول صاحب هغه 3 خلکې غوړي راکړو بره یې راکړه یو منیشین چای راکړو یو څو روپۍ یې راکړې څو یې ودرېد اوس راچیرې دي یعنې ویې خو 2000 که 3000 تر اوسه دې چې کله طالبان راغلي دغه 2 ملاقاتونه دې کړي دي که نه غټ ملاقاتونه دې کړي یو د والي صاحب سره بل د قمندان صاحب سره نورو ته ورغلی یې که یا نورو ته نه یم ورغلی خالي مې دغه هسې دا جان مې که د ما وي ما چې دا څه ویل ټول عمر بیا دغو جانه ته نه یم ورننوته چې دا دوی حکومت راغلی خالي یاري ورغله ښه څه ور ده څه شی کوې څه مصروفه یې نسوار هم خرڅوو سبقونه هم وایي هغه له هغه سره یم باول استاد سره او باول استاد سره یم اتې بیا خرچه م کمه غواړي نور کار خو به نه کړي نسوار ګز له مالې خرڅم هغه مې ویل مال درځه نن بیا نسوار ولې خرڅوې که پیرور ته سوې یا زه خو انشاءالله الله دې هغه وخت نه راولي چې ما پیرودی زه خالي مې نور خلک به پیروږدي کوي نور خلک څوک ملاجي صاحب ته نسوار کې یا زه خو تور نسوار کم کلک یوغو ته یې ورکړم داسې نه وي چې ورته خاندي هر سړي ته چې دا نسوار وه حاجي نسوار وه داسې خو نه ورسره خاندېز مال باید بیا خلک ګره چې قضابېزي
ما یې کو ګرمي ځوانانو له ماشومانو ته خو به نه یې کله ورکړی یا ځوانانو ته ګوره څوک پې روژ دي نکیب یا نسوار مې ماتې پرېښو ماسکونه مې راسته هغه بله ورځ یوه طالب راته یا ماسکونه دې ول رایستلي معلوم ماسکونه یا مو خو کورناپسې واخیست ما تاسې که کورناپسې اخیستې ښه شال اخبار خو چې درسره یې ولا خوند کې یار اتې به خلک وایي چې دا خو مجاهدینو ولا ماسکونه اچولي دي اخر زمانه سوه لکه چې د افغانیو زور و چې ماسکونه واچول ښه اوس چې ولا کله ور یار طالب وینم څه شیخ افغانۍ ورکوي ولا مالدا خو لکه چې ماشونه ولا سوي دي اوس طالبان هم د په موضوع کې دي اوس سم په موضوع کې دي اوس نو څه وړ به په موضوع کې سي موضوع کې دي یعنې اوس خرچې د دوی دي اوس خو اتې چې هر ځای غریب وویني په موږ باندې به سیاست کوي خو یو د والیان سیاست نه راباندې کوي هغه له غریب سره بیا هم پام کوي نیکي نور یې هم نه در باندې کوي سمه ده بس ځینې کتونکي تا ته سلامونه یایي سلامونه ورته یایي دوی ته کوم پیغام لري دوی ته دا پیغام لرم چې موږ دا ډېر وخت مې ورسره لیدلي باید ما ویل مال د جمال الحمد ورته ورسه البوم پې ونیسي ملګري اشنایان به نیم په نیټ کې سره وویني اتې خو نو یو مال دی مشهوره شوې لکه پیناډور ګولۍ اتې مال دغه ایسه ده چې یوه نیمه نادره کیسه وکړي اتې خو ماشاءالله دي ته څه لږ نور لوی سې زه یو موبایل بیا درته پیدا کوم اتې به یوه آیډي درته جوړه کړو اتې به دا څوک چې تا سره غواړي ودې ویني اتې به دې ویني هر وخت په خبرې ورسره کې صحیح ده ښه صحیح ده زه خدای په امان دی خدای په امان